دا ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې یو این ایچ سی آر ویلي چې راپورونه یې ترلاسه کړي چې ځینې کسان د یو این ایچ سی آر د کارډونو او اسنادو چمتو کولو دعوه کوي او د پیسو په بدل کې د خلکو مرستې کوي، خو ادارې ویلي چې د دوی او د ملګرو لخوا چمتو شوي ټول خدمتونه یې وړیا دي. پاکستان کې د یو این ایچ سی آر ویان قیصر اپریدی وایي چې دوی ته داسې خبرونه ترلاسه شوي چې ځینې کسان د خلکو نه پیسې اخلي او ورته وای چې د یونیسیار کارډونه به ورته جوړ کړي او نورې سانتیاوی به ورته برابر کړي. هغه وای چې دوی ټولو کډوالو ته ویل غواړي چې د یونیسیار او ورسره تړلو نورو ادارو ټول خدمات وړیا دي، او که څوک ترې د کم کار د پاره د پیسو غوښتنه کوي نو خلک د پیسې نه ورکوي. نوموړي زیاته کړه که څوک چاته د یونیسیار نه علاوه د کار کولو باور ورکوي او پیسې ترې اخلي نو هغه به جالي وي، خلک دې ترې ډډه وکړي. او کوسو خون د چانه د پیسو غوښتنه کوي، خلک د یونیسیار سره په خپل نیغه رابطه کوي. ادارې نن په یو خورکړې شوی لامیه کې ویلي چې سو خون د یونیسیار د کارډ یا اسنادو جوړولو واک نه لري. په لامیه کې زیاته کړې شوی چې د داسې کسانو سره مختاد اوسه چې ادغا کوي چې تاسو سره د یونیسیار پراجیکټ ګړندی کولو کې برسته کولی شي یا د پیسو په بدل کې مرستې ته لاسرسي لري. څوک د چا سره خپل شخصي معلومات شریکوي؟ قیصر اپریدی ویل چې یونیسیار دا وخت کم کارډونه نه جوړوي او که نور کم خدمات ورکوي اداره په خپل د هغې اعلان کوي. هغه وویل چې دا وخت په پاکستان کې د یونیسیار سره 13 لک افغان کډوال رجسټر دي. 8.5 لک افغانانو ته د پاکستان حکومت په کال 2018 کې د رجسټریشن کارډونه ورکړي او دریم د حکومتي دعوو تر مخه 15 لک افغان کډوال داسې دي چې اسناد نه لري. هغه زیاته کړه چې د کال 2020 وروستو چې پاکستان ته د افغانستان نه کم خلک راغلي، حکومت د خغو شمیره خوش شپږ لکه ښایي. د کال 2020 په اګست کې طالبان په افغانستان واکمن شوي او له هغې وروسته په لویه شمیره کې افغانان کډوال شوي او بهر هیوادونو ته وتلي دي. د کال 2020 نه وروسته پاکستان ته راغلي افغانان چې ډېر پکې په اسلام آباد کې دېره شوي، وخت په وخت احتجاجونه او غوښتنې کوي چې یونیسیار او ورسره نور ادارې دي د دوی د ویستلو پروسه ګړندۍ کړي. دوی د والو ادارو نه خوم غوښتنه کوي چې دوی به هر خیوادونو ته بوتلو کې دي ورسره مرسته وکړي. خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده.